دا اوس د سندري تھیم بدل تل اکثر کیو ام مینوالو ته به شریک کوم خاجي بالکل چونکه خبره کیږي چې دا سندره څنګه جوړیږي یا د شاعري په دې حواله باندې د سندري تھیم داسې د مینوالو چې دا سٹارټ کې د دې چې کوم ورډینګز دي دا سندره ماته سره چې شریک کړم نه دا په لومبي ځل لایو دی پروګرام کې وایو د دې تھیم دا ما خپل زما وړلور د شمایم دا باغی تماس یو سو ورډز وی داسې او ٹیون کی میں ہوتا بھی ہاں نو بہرحال داغی نے بیا دا سندر جوڑا شوی دا صحیح نو دا نور خو بیا س بل طرف تا خو بہرحال دغتی می چکم دینو داغی صحیح بارک صحیح شو صحیح او نو خکاری چی زوانی لاڑا بوڑا شما او نرم خورا سخرا باندی ولگی وانو زان باندی چڑی رخواری اکما اے کل شم خو اخرا باندی ولگی اے دخائص درنگی نو دا حسن ورا اے دخائص درنگی نو دا حسن ورا اے پخائص تو پخ کلا کی موتبرا گورا کنا گورا کنا تی چرت نشید نظرا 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 سوچنو کی ستا په سودا کی گرزم تمی خوبنو کی ہو تمی خیالنو کی تمی سوچنو کی ستا په سودا کی گرزم تمی خوبنو کی تو یہ زما په زړګی ډیر زور ورا تو یہ زما په زړګی ډیر زور ورا گورا کنا تی چرت نشید نظرا گورا کنا تی چرت نشید نظرا جدائی میں وجنی دا تنہائی میں وجنی اے بے پروا سنما ستا بے رخی میں وجنی ہوستا جدائی میں وجنی دا تنہائی میں وجنی اے بے پروا سنما ستا بے رخی میں وجنی اے دا کمال دا ڈیری منی نمن کرا اے دا کمال دا ڈیری منی نمن کرا گورا کنا اوت چرتن شید نظرا گورا کنا چرتن شید نظرا اے دخائص درنگی نو دا حسن ورا اے پخائص تو پخ کلا کی موتبرا گورا کنا چرتن شید نظرا گورا کنا چرتن شید نظرا جی وا زبردست چرتن شید نظرا عرفان سے واقعی جی اللہ دین کی طرف چرتن نظر نشی یو بل